نو اوریدونکو یقیني چنن تاسو لپاره مې یو ضروری ویډیو راوړی کوم چې تاسو په خپل موبایل کې واتس اپ استعمالوي نو بیا مهرباني وکړئ دا ویډیو به تاسو تر اخیره پورې وګورئ ځکه چې دا ویډیو تاسو لپاره ډیره ضروری ده تاسو یو سیټینګ درخایم چې تاسو باغه سیټینګ په خپل واتس اپ کې وکړئ پالتو سیټینګ نه دی ضروری سیټینګ دی هغه هر یو کس هغه په واتس اپ کې کوي کوم چې تاسو نو وی کړئ نو بیا مهرباني وکړئ دا ویډیو تر پای پورې وګورئ زو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ قدرمون اوریدونکو زیم وحید او تاسو اوری وحید ٹی وی قدرمون اوریدونکو دل لپاره به تاسو سوال وار راشي واتس اپ ته کله چې تاسو واتس اپ ته راغلی نو دا رقم سبا وکړي دا رقم دلته به تاسو ته کونج کې دغه درې ډاټا کاری به ور سره کلیک کوي او په دې سیټینګ به ور سره کلیک کوي بیا ور سره په دې اکاونټ باندې کلیک کوي او بیا په دې درې نمبر اپشن باندې سره کلیک کوي ټو سټیپ ویریفیکیشن دا درې نمبر اپشن به تاسو ته ښکاري په دې ور سره دا رقم کلیک کوي او بیا ور سره په دې انیبل باندې کلیک کوي او بیا بلته تاسو پاسورډ ورکړي د شپږو انچو پاسورډ به ورکړي تاسو خو چې کوم پاسورډ تاسو ورکول غواړئ نو کله دا ورکو بیا به دوباره ورکړئ تاسو دا دوباره ورکړئ دلته به تاسو د ایمیل ایڈرس ورکړئ چېرته تاسو ایمیل نه لرئ بیا ورسره په دسکې باندې کلیک وکړئ او پرې اوکے به ورسره کلیک وکړئ کله پرې اوکے باندې سره کلیک وکړو بیا به ورسره په ډن باندې کلیک وکړئ نو اوس بس تاسو د اکاؤنٹ چې ویریفای شي نو قدرمنو وروڼو دا سیټینګ ځکه مهم و چې چېرې تاسو واتس اپ آی ډی هیڅوک وس نه شي کولی چېرې تاسو نه د واتس اپ یعنی تاسو دا سیم دی تاسو کوم سیم باندې واتس اپ آی ډی جوړ کړی دا او تاسو نه څوک واخلي دا سیم خپل موبایل کې غواړي چې تاسو د واتس اپ آی ډی آن کړی بیا هم هیڅوک نشي کولای چې تاسو د واتس اپ آی ډی آن کړی هیڅوک نشي کولای چې تاسو د واتس اپ آی ډی درې کړی هیڅوک نشي کولای چې تاسو د واتس اپ کوم میسجان چې دی هغه بغیر تاسو نه ولولي نو قدرمنو اوریدونکو چې کله کوچیر تاسو د واتس اپ واپس خپل آن کوي هم نو بیا به هم تاسو نه پاسورډ غواړي یعنی دا اوس ما هغه پاسورډ ورکړی دی تاسو چې کله هغه پاسورډ ورکړم نو دا رقم زما واتس اپ به واپس شي آن بشي نو قدرمنو اوریدونکو چې ویډیو خوښ شوی نو مهرباني در سره وکړئ زموږ دا چینل در سره سبسکرایب کړئ او لایک کړئ ځکه موږ هر ورځ تاسو د پیدا لپاره دا رقم پیسې چې ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو.